د لوی او بخونکي خدای په سپېڅلي نامه ګرانو لیدونکو السلام علیکم. زموږ یوټیوب چینل ته درته ښه راغلاست وایم. محمد نبي ساخیل د کرکټ نړیوالې شورا له ویبپاڼې سره مرکه کې څه ویلي، خو مخکې له دې چې دغه مطلب در سره شریک کړم زموږ د یوټیوب چینل سبسکرایب او ترڅنګ د بیل نښان ووهئ ترڅو زموږ د هرې ویډیو په هکله معلومات درکړل شي. افغان بهترین آلراونډر محمد نبي ساخیل د کرکټ نړیوالې شورا ویبپاڼې سره مرکه کړې. محمد نبي په دې باور دی چې دوی د نړۍ په کچه ځواکمن بالنګ لاین لري او کولی شي نړیوال جام کې پیاوړې لوبډلې وننګوي او د ماتې په ټغر یې کېنوي او غواړي د IPL په څېر نړیوال جام کې هم ښې لوبې ترسره کړي. له دې وړاندې نوي لوبډل مشر ګلبدین نایب هم ویلي و چې افغانستان په نړیوال جام کې غټو لوبډلو ته ماتې ورکوي او اوس د پخوا په څېر نه ده چې یوازې نړیوال جام کې به د ګډون لپاره تلو بلکې د ګټلو لپاره ځو. په توپ اچونه کې محمد نبي ساخیل، راشد خان او مجیب رحمان به د افغانستان لخوا په نړیوال جام کې ماین بالران وي ځکه له دې وړاندې هم په انګلستان کې لوبې کړې او د هغه ځای له پیچونو سره پوره بلدتیاوې لري او تمه ده چې د افغانستان په ګټه به ښه تمام شي. د یادونې وړ ده چې دا دویم ځل د افغانستان نړیوال جام کې ګډون کوي او په خپل ګډون کې یوازې یوه سیالۍ له سکاټلنډه ګټلې وه او له نورو لوبډلو یې بیا ماتې خوړلې وه. خو اوس افغانستان لوبډله د ځینو لوبغاړو په راتګ لکه راشد خان، مجیب رحمان، رحمت شاه زرمتی، حشمت الله شهیدي، حضرت الله عزازي سره پیاوړې ښکاري او د 2015 کال لوبډله نه ده. نو تمه شته چې دا ځل به افغانستان ښې لوبې ترسره کړي. د یادونې وړ ده چې نړیوال جام به راتلونکې سوی میاشتې په 13مه نیټه په انګلستان او ویلز کې ترسره شي او د افغانستان په شمول به 10 پیاوړې لوبډلې پکې برخه واخلي. دا و د محمد نبي ساخیل د مرکې په هکله زموږ ویډیو. که زموږ ویډیو مو خوښه شوې وي ضروري لایک کړئ، ترڅنګ کومنټ هم وکړئ چې افغانستان به کومو لوبډلو ته ماتې ورکړي. تر بیا مو په لوی او بخونکي خدای سپارم. د الله په امان.